سلام مونږ غرانو دوستانو په خیر راغلی زمانی ویډیو ته ډیر دوستانو زمانه پښتنه او چې مونږ ته داسې یو چل راوخیا چې دا ویښته تویدل لږ بند سي او که کم سي نو په دې ویډیو کې زه تاسو ته اول ټول هغه ریزنس یعنی وجه ښیم چې ولې د چا ویښته تویږي او بیا ورپسې تاسو ته یو هیر ماسک ښیم چې ما د خپل د مور نه زده کړی د ما مور همیشه دا ماسک یوز کوه او زما ډیر بد ایسېده د دې ماسک نه مې ډیر بد راته په دې چې سړی بیخي ګنګسوي ډیر بد بوی کوي او چې څنګه نه دې هم تیر سي ایون هم بوی کوي نو ما په دې کې لږ چینجنګ راوسته بټ ډیر افکټیو ماسک ده ډیر فایده دار ماسک ده ویښته تویدل بیخي بندوي او ډیر فایده کوي ویښتو ته نو ما سره اوسئ اول تاسو وګورئ چې ولې ستاسو ویښته تویږي او بل ورپسې چې څه شی مونږ وکړو چې زموږ ویښته بیرته جوړ سي د ویښته تویدل څلور وجې دي هارمونال میډیکل جینیټیکل او آخري لایف سټایل نو دا اولی درې واړه خو زموږ په لاس کې نه ده مونږ کنټرول کولی نسو دا تا نه ډاکټر کوي سي چې د دې حل پیدا کړي خو دا آخري چې مینلی د نورمال کسانو چې دا نور پرابلمس نه لري مینلی دغه یو ریزن ده چې ولې د چا ویښته تویږي او هغه د لایف سټایل نو باید مونږ خپل لایف سټایل کې ډیر چینجنګ راولو چې زموږ ویښته تویدل او نه تنه ویښته تویدل ډیر شیان دي چې زموږ په لایف سټایل باندې افیکټ کیږي زموږ سکن زموږ هډوکي زموږ ټول هیلت سیستم نو اول اول باید مونږ وګورو چې زموږ باید څه وکړو چې زموږ لایف سټایل سم سي نو زموږ لایف سټایل کې څه شی چې زموږ ویښتو ته فایده کوي او څه چې زموږ ویښتو ته ضرر رسوي هغه تاسو ته اوس وایم اولی شی چې د سټرس په ژوند کې یعنی خفقان جگرخونی په ژوند کې ورپسې دا د مونږه د ډوډۍ خوراک او عادت هابټ ایټینګ هابټ چې مونږه څنګه دا او فاینلی زمونږه سپورت او اکټیویټی چې مونږه څونه سپورت کوو څونه اکټیو یا سو دا درې شیان په ژوند کې ډېر امپورټنت دي نه تنه ویښتو ته نه تنه جل ته بلکې ستاسو ټول هیلت سیستم ته نو دا خبره زه تاسو ته اوس دا کومه نوې خبره نه ده دا خبره ټول خلک پیږي ټول دنیا پی خبر ده چې څه شی باډی ته فایده کوي او څه شی نقص کوي خو عمل یې ډېر کم کسان کوي نو څه وکړو مونږ چې په هر شي پوسو او ونکو په هر شي پوسو چې څه شی مونږ ته فایده کوي او مونږ ونکو او پوسو چې دغه شی مونږ ته نقص کوي او مونږ مغه کار وکړو نو دا کار ښه کار نه ده تاسو هم لږ اکټیو سئ د خپل ژوند کې ځان ته لږ اهمیت ورکئ او ځان صحت لپاره ځینې کارونه وکئ نو دې لپاره زه اصلا حکم ډاکټري اوس نه کوم زه ډاکټر نه یم زما مور پلار همیشه غوښته چې کور کې یو څوک ډاکټر جوړ سي او ما باندې ډېر فوکس وچی مینه مونږ غواړو چې ته ډاکټر جوړ سي خو آخر داسې سوچ چې ډاکټري ونه شو او زه د ډاکټري په ځای انجینیرینګ سټډي کوم هم اوکې دا نو تاسو ته بس ځینې شیان خیم اوس اولین شی چې ویښتو ته ډېر نقص کوي هغه د سټرس سټرس چې څوک وکړي یعنی جگرخونی او خفقان چې ژوند کې ډېر ولري ډېر عجله باندې کار وکړي هغه ویښته یې ډېر تویږي په دې چې ویټامینس نه ثبتیږي په بدن کې او منرالز نه ثبتیږي په بدن کې ټول ویښتو ته نه رسیږي څه رقم چې باید اصلا ورسیږي او ویښته تویدل شروع سي نو مونږ اول شی چې کوو باید د خپل سټرس کم کړو او هغه په دې کېږي چې تاسو په ټایم باندې بریکس واخلئ کار خو ختمیږي نه زه په خپله مې ژوند کې ډېر سټرس لرم سټډیز جاب نور کارونه د کور نو زه کوشش کوم چې بریکس واخلم په ټایم باندې او په بریک کې همیشه لاړه سم چکر ته بیرون لږ وګرځم لکه گرین ایریا کې لاړه سم شنه باغونه کې لږ وګرځم نو دا شی تاسو هم کولی سي ډیر اسانه طریقه ده او تاسو هم کولی سي لک میوزیک آرام میوزیک واورئ ځان ته یو جوس جوړ کړئ قرار کینئ مساج ورکړئ خپل سر ته لږ نو بس خوشحاله اوسیږئ نو دویم شی چې دا هغه غذا ده چې ډېر امپورټنت ده ډېر اهمیت لري زموږ ویښتو ته په دې کې زه اوس ډېر خبرې نه کوم په دې چې دا دونه یو غټ ټاپک ده دې کې څوک کولی چې ساتو ساتو خبرې وکړي چې څه شی زموږ بدن دپاره ښه ده او څه شی ښه نه ده خو زه تنها یو شی وایم تاسو ته شاید ډېر کسان دا کار بند کوي وایي چې سهار وختي لکه پاچایانو غوندې بریکفاسټ کوه غرمه ټایم کې لکه د غلامانو غوندې ډوډۍ خوره او ماښام لکه غریب ګدایګر غوندې ډوډۍ خوره نو تاسو شاید سرچپه کار وکوئ او ما هم پخوا چې ټایم نه و سرچپه کار مې کوو سهار به ما هېڅ بریکفاست نه کوو غرمې کې به مې مقصد یو شی خوړه او ماښام ته چې کور ته راتلم یعنی هغه وخت ما وخت درلود به یو شی به خراب شی به مې پخوه چې تیار ډوډۍ به و د بازار نه مې اخیستی او تنه ګرموو به مې او ښه ډېر به مې خوړه بلکل غلط کار ده په دې چې د شپې ډوډۍ څوک وخوري اول خو ټول ځي خېټې ته بل د شپې ضرورت اصلا باډی نه لري دونه ډېر ډوډۍ ته په دې چې انرژي دونه نه مصرفیږي سهار وختي ډېر ضرورت ده بدن نه وایي پاڅیږي انرژي ته ضرورت لري کار غواړي او دماغ غواړي استفاده کړي نو
سره هم تاسو ته کولی سم یو ټریک وخایم. سهار وختي چې تاسو پاسیږئ ځان ته یوه یا ماکسیمم دوه هګۍ جوش کړئ. د چا چې جوش کړي هګۍ نه خوښیږي په اولیو اویل کې ځان ته هګۍ پاخه کړئ، هم اوکې ده، فرق نه کوي. بل شی چې تاسو بریکفاست کې خوړلی سئ او بهترین شی ده او پکې هر شی سته مکمل غذا ده، شاید زه نه پوهېږم دې ته په پښتو کې څه وایي، اوړه نه دي، په دې چې اوړه نقص کوي بدن ته، دا د اوړه پوستکي غوندې شی ده. دې ته په جرمن کې وایي هاف اف لوکن، اینڈ آئی تھنک انګلش کې ورته اوټ میل وایي. اوټ میل تاسو ته وښیم چې څه رقم شی ده. دا ډېر فایده ناک شی ده. دا چې دي سیریلز په حساب باندې سهار ځان ته په قاب کې واچوئ، دې کې ما آلریډي یو بل کار کړی چې کار مې آسان کړم، هغه دا ده چې دغسې خستې رقم رقم سخت خستې دي، دې کې رقم رقم ویټامینونه دي. زه نسم ویلی چې کوم خسته کې څه شی ده، دا ټو مچ انفارمیشن ده. دې کې مې ګډ کړی ده، دا مکس شوی ده آلریډي، کار مې آسان شوی. سو سهار چې پاڅېږم ډایرکټلی د دې نه اچوم، شیدو سره په سرې هنی اچوم، بوره مې استفاده کوئ چې بېرته نقص کوي. وخورئ دې باندې، دا چې تاسو سهار وخورئ د تاسو باډي هر څه چې ضرورت لري پوره کیږي، د تاسو ټول انرژي ټانکی فل ده بیا. نو دا دوه شیان هم درته ویلی او بر ورپسې درېیم شی چې د غذا په حساب باندې هغه ده اوبه څکل. څومره چې کولی سئ اوبه وڅکئ، دا هم کوم نوی شی زه نه وایم تاسو ته، زه خپله مې اوبه څکلو کې ډېره لټه یم، بالکل اوبه نه څکم. او زه نه پوهېږم زیستګې کېږم نه، دا څه حال ده. زه مور مې ماته وایي ته هغه یې کیکټس یې، کیکټس خو پېژنئ تاسو که نه، هغه ونه چې هغه هېڅ اوبه په کار نه لري، هغسې شی یم. خو بیا هم ځان ته عادت تاسو هم واچوئ، زه دا اوس هم دا پرابلم د اوبه لرم، دا اوس باید لاړه سم اوبه وڅکم. په آب و هوا کې ډېر خاورې، دوړې، ګندګي، زهریات دي چې هغه زمونږ بدن تنفس کوو او زمونږ په بدن کې سیف کیږي، د جلد نه مونږ هغه کش کوو ځان ته، سیف کوو خپل باډي کې، چې هغه شیان ته نه په اوبه صفا کیږي. په دې چې تاسو چې ښه ډېر اوبه وڅکئ، ستاسو وینې نه ټول بدن ته صفا وینه ورسي، وینه هم صفا سي. دوستانو اوس مې خو اصلا تاسو ته ریزنس بوخئ، سټرس و او خوراک، دا دواړه چې تاسو د لمنځ نه بوزئ د تاسو یو سټپ مخ ته لاړلی چې ویښتو ته حتمن فایده کوي. او اوس تاسو ته هغه شی ښیم چې تاسو کولی سئ د بیرون نه لکه د آوټسایډ نه تاسو استفاده کوئ. مخکې مې خو شیان وویلې چې څه د خوراک د لحاظه و، څه زمونږ مایند د لاسه و. اوس هغه شیان دي چې مونږ د خپل د سکن په سر، یعنی د سر په سر چې مونږ ووهو، هغه مواد تاسو ته ښیم. یو ماسک چې جوړیږي د درې شیانو نه، او هغه شیان دي، اولی شی څه سو زمانه ورک سو، د ټولو نه امپورټنټ شی دا د پیازو اوبه. نو ما مخکې تاسو ته وویلې چې دا ډېر خطرناک شی ده، که دا تاسو یوز کوئ سر هم بوی کوي، ویښتان هم بوی کوي. نو مونږ څه وکړو، مجبور یاستو چې یوز کړو دا. نو اول تاسو پکار لرئ دوه قاشق د پیاز اوبه، پیاز بلینډر کې تیر کړئ، میده میده کوي په مکسر کې، او د هغه نه دا اوبه یې داسې راوباسئ. بیا کوکونټ اویل پکار لرو. کوکونټ ته څه وایي پښتو کې، کسې داسې لفظ ته نه. ورپسې دا هم دا اولیو اویل، اولیو اویل هم ډېر ښه شی ده. نو دا درې شیان به مونږ اوس مکس کړو ویښتو د پاره په یو شي کې، بیا وروسته خپل ویښتو باندې وهو. نو دوستانو اولی شی چې مخکې ما وویلې، د ټولو نه مهم ترین شی ده د پیازو اوبه. پیاز چې دا فایده کوي چې د ویښته د پوستکي دا وینه سرکولیشن سم کی، تازه وینه سر ته راسي، صفا کی، ټول انټي بکټیریل ده او ضد میکروب ده. بل کوشش کوي چې نوی ویښته هلته چې سرکل وي هلته نوی ویښته راشنه سي، نو پیاز ډېر فایده لري. ورپسې مونږ پکې دا کوکونټ اویل یوز کوو. یو قاشق به کوکونټ اویل راواخلو. کوکونټ اویل اول خو ښه خوشبوی نه پوهېږم، شاید د ځینو خلکو خوښ نه وي، خو مقصد د پیاز نه ښه ده ښه بوی کوي. اول خو دا دې دپاره ده چې دا د پیازو بوی لږ کم کړي. او بل خپله دا د کوکونټ اویل یو خاصیت لري چې ډېر ژر د جلد نه جذب کیږي، ډېر ژر ننوځي په ویښتو، په دا بیخت ننوځي، او هر شی چې دې سره ګډ سي هغه ډایرکټلي دننه بوزي. سو ډېر ښه په دې شي کې فایده کوي. او زما منپسند غوړي چې دا اولیو اویل ده، اولیو اویل بهترین غوړي ده ویښتو دپاره. ما تر اوسه پورې هر غوړي ټرای کړی ده، کوکونټ اویل مې هم ټرای کړی، دا دونه خاص
ما ته خو کارانو سو فائدې بٹ د اولیو اویل ډیر فائدہ کوي وخته ډبلې وخته شاینی کوي وخته سافت کوي ډراینس است کوي وخته کې چې هغه پیدا سی خشکی است کوي وخته کې دا ډینډرف وای چې وای دا چې پیدا کیږي د چاپ وخته کې هغه ور کوي نو ډیر ښه شیدا اوس مونږ غډو اخلو دوه کاشوق د پیاز اوبه اونین جوس یو کاشوق مونږه د کوکونات اویل راخلو دغه غډو دو کاشوق د دې اولیو اویل نه مونږه استفاده کوو یو دوه چوي ځان ته په یو بوتل کې دا جوس وای د اونین جوس او غوړی سره خ مکس کړئ تر دا غا سه کم رنگ زیړې او بتر نه جوړې سي ګرانو دوستانو اوس چې زمونږه د هیر اویل جوړ سو دا اوس مونږ خپل په سر باندې وهو نو ست دا سه سایت تکي او په باندې اوس شروع وکي ما دې بوتل کې واچو د دې کار لګا سان دا دې باندې پاسانی وهل کیږي دا تاسو کوئی سی پلاسو باندی و مخی خو ما سر دا یو صفا برش دا زپدی باندی مخی ما چی خو ننوزی اوس لگ حالت خرابی گی زما دا سی اوس یو بل پارت رو واخ لی دی ویخته اوس دلتا هم او های دا با یادا شای خالیسو او زما په کاله یو تویسو او نو ام دا سید خپل ټول سر لوندو کالینه لوندو کوشش کو چې سر لوند کو سو زه یو قیتک را واخلم دا وخت ما زوري ډیر لوکس فانی آی نو اگین بوی دوستانو اوس د دې بل سایډ نو بد دا اوکي اوس د دې سنټر نه شروع کوو پکې وهو او سو تاسو هم کولی سي د ګوتې نه استفاده وکړئ شاید کار لا تیز وی او آسان وی بندو ما دی بل طرف کې د سړیانو کار شاید دلته آسان وي په دې چې وخت دونه وګد نه ای نه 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 څنګه بوی نا کایما یار کله کله مزرکی کې بوتل په سر خالی کما کار به آسان وي دی دینا یو دوا درې سالور نغواړه ما پیاز نور ته پیازو پارتي ده نن دوستانو زه نور حوصله نه لرم نو د دې د لاسه I'm gonna get crazy اوس کوم څه مې چې زړه کې راسي او هغه ده ګډوډ بس وخته غوړ کا زه نور حوصله نشته یاره آسان ترین طریقه بوتل یو څه خالی سو پیازو ډکه جنۍ د پیازو خوشبوئی کوي دوستانو کله چې خپل ټول سرم لوند که غوړ که په د پیازو اوبو باندې نو بیا هغه پسې خپل لاسونه ګوتې راواخلئ او آرام آرام باندې خپل ټول سر مساج کوي ګرانو دوستانو اوس نو مونږه د خپل ویښته غوړ که په پیازو اوبو باندې لانده که او اوس مساج هم مونږ ورته ورکړو نو اوس مونږ سر بالکل آماده ده چې مونږ صبر ورته وکړو
دو ساعت صبر کوو چې دا ټول مواد د مونږ سر کې ښه تاثیر وکړي. دو ساعت بعد د خپل سر په نارمل شامپو باندې ومینځئ او بیا وګورئ چې ستاسو ویښته څنګه کیږي. اوس نو په دې یو هفته کې تاثیر نه معلومیږي، دا تقریبا یو دوه میاشتې تاسو یوز کوئ، هر هفته یو ځلې ووهئ د خپل په سر کې. بېشک تاسو په ویکند کې استفاده وکړئ، په دې چې په ویکند کې څوک تاسو نه ګوري او تاسو کولی سئ چې لږ خوشبوی د پیاز تاسو نه لاړ سي، نو څوک به ستاسو نه لرې لاړ نه سي. نور کله دا په سر کې مه یوز کوئ، والله چې د تاسو نه به هر شی لرې لاړ سي خو یو مچان به لرې لاړ نه سي. مچان به ستاسو نه وي یا نو نو بس دغسې همیشه به د ویښتو خیال وساتئ او همیشه خوشحاله اوسیږئ زما ګران دوستانو. لوف یو ګایز. لیاده منوزی چې زما چینل ته سبسکرایب وکړئ، او که ستاسو کوم بل شی خوښه وي چې د چې شي ویډیوز بل جوړ کړمه نو ماته حتماً ووایئ. که فنی ویډیوز وي، که د میک اپ ویډیوز وي، که ټیک ټاک ویډیو وي، او که بیا داسې کوم نیچرل پروډکټ ویډیو وي، نو زه حتماً تاسو ته جوړومه. تاسو ته ښه وخت غواړمه. خدای په امان. بای.